بسم الله الرحمن الرحيم. تیر ورځ درسونو کې موږ تاسو په دې پوه شو چې سی اس اس څه ده او څو رقم ته امپلیمنت کولای شو. درې قسم ته موږ ویلي چې امپلیمنت کیږي، ان لاین، انټرنل او اکسټرنل. په ان لاین هم پوه شو، په انټرنل هم پوه شو. نن موږ تاسو په اکسټرنل سی اس اس باندې خبر کوو. اکسټرنل سی اس اس څه مفهوم ده او څنګه کار کوي؟ په اکسټرنل سی اس اس کې که چیرې تاسو ملټیپل پیج وي سلسفیری ویب سایټ کې 200 صفحې دي، د ټول غاړې په یو سټایل کې هنوانونه ټول څه وسی یو سټایل کې راځي، نو زه په هره صفحه کې چې انټرنل سی اس اس امپلیمنت کوم دا ستونزمنه خبره ده. نو موږ یو فایل کریئټ کوو. څه کریئټ کوو؟ یو فایل کریئټ کوو. کله مو چې یو فایل کریئټ کوو دا سیو کوو، پوه شوې؟ او دا فایل د نورو ټولو سره څه کوو؟ لینک کوو. لکه زه راځم دلته یو فولډر جوړوم، ښه؟ رایټ کلیک، نیو فولډر. فولډر ته نوم ورکوم ویب سایده. په ویب فولډر کې مې دا ټیسټ صفحه واچول. ګوره ټیسټ په نوم موږ ستا سره یو صفحه ده، ښه؟ چې څه لري؟ عنوانونه لري، کنه؟ پاراګرافونه او هیډینګونه دي. څو دانې دي ټیسټ؟ پیجونه څو دانې دي؟ یو ویب پیج ده. زه دا ویب پیج کاپي کوم، کنټرول سی کاپي، کنټرول وی پیسټ، ښه؟ بیا کنټرول وی پیسټ، بیا کنټرول وی پیسټ. بس ده، بس ده، دونه پیجونه لرم. زه په دې ټولو کې یو دفعه غواړم چې سوس یو کوډوکو دا ټول پاراګرافونه او هیډینګونه پامه. نو داسې خو سړی نه کوي چې له اول نه صفحې جوړوي بیا وروسته ډیزاین ورکوي، ښه؟ ځای په ځای باندې څه کوي؟ هر ډیزاین ورکوي، هغه کوي مختصي. دا خو اوس مثال ما درته وویل، کنه؟ اوس زه څه کوم؟ یو پیج، یو ډیزاین سټایل باید څه جوړ کړم؟ یو ډیزاین باید څه وکړم؟ جوړ کړم، ښه؟ او دا ډیزاین باید موږ بیا د ټولو پیجونو کې فقط څه کوو؟ لینک کوو. اوس څنګه کوو؟ راځو اوس ګورم. تاسو به ډیزاین جوړ کړئ، لاړ به شئ نوټ پټ ته، ښه؟ نوټ پټ کې به ته اول سلیکټر راواخلې. زه غواړم ټول پراګرافونو ته ډیزاین ورکړم، نو پی لیکم. پی مې ولیکله پراګراف، صحیح شو؟ دلته لیکم چې بیکګراوند هایپن کلر، همداسې راځي کنه؟ هایپن کلر ډبل ډاٹ بلیک، بیکګراوند رنگ داسې شي تور دی، کلر ډبل ډاٹ وایټ، رنگ د څه شی وي؟ سپین دی وي. بس خلاص، مثال ډېر وخت نه وخه چې هغه مقصد باندې پوه شو. او ټول ایچ 3 مې جوړ کړیو، کنه؟ ایچ 3 دی وو، خیر ایچ 3، ایچ 3 د څه قسم ته سټایل ولري؟ اوس ګوره زه تا پوه کوم په دې ټوله قصه، ښه؟ ایچ 3 د بیکګراوند هایپن کلر ډبل ډاٹ ریډ، بیکګراوند رنگ دی سور وي، ښه؟ او کلر ډبل ډاٹ یلو، رنگ دې څه وي؟ زیړ دې وي، صحیح ده؟ دا سیو کړه. سره کوم سټایل نه چې جوړه ټول درس سلیکټر راوخ لګا سټایل ورته سو کا جوړه کا او سیو کړه. چیرته سیو کو؟ چیرته چې ستا دا ویب پیج فایل دی، نو ما سره ډیسکټاپ کې په ویب فولډر کې دی. ډبل کلیک کو، نوم ورکو. څه نوم ورکو؟ هر نوم چې دا ورکه مشکل نشته، زور تم ډیزاین ډی ایس دا یو ډیزاین شو. خو اخر کې ډاٹ سی ایس ایس نو سی ایس ایس ایکسټنشن سره به تاسو دا فایل څه کوئ؟ سیو کوئ. دا مو سیو کړه. صفحه په سر اوس ګوره مونږ ډیسک ډاٹ سی ایس ایس پر فایل لرو. اوس دا ټول خلاصو ډیزاینونه بس څه شوی؟ نه ده شوی، ځکه چې مونږ لینک کړی نه دي. اوس ار صفحه سره به لینک کړي، رایټ کلیک وکړه، اوپن وید. نور دلته ډیزاین مکه واخه، خالی دلته په دا سټایل چې تاسو وکړه ختم کړه، او ورته ولیکه چې سټایل ریلیشن شیپ ایکول ټو ریل ایکول ټو چا سره ریلیشن شیپ ورکه؟ سټایل شیپ سره. پوه شوې؟ سش سره موږ ریلیشن جوړو غواړو یو سټایل شیپ سره، ها؟ ایچ ریف هایپر ریفرنس، د دې سټایل شیپ ریفرنس چیرته ده؟ ڈی ایس ڈاٹ سی ایس ایس ڈبل کوٹیشن سیو. پوه شوې؟ فقط دې سټایل سره څه وکړه؟ ریلیشن ورکه، ها؟ اوس دا سیو کا، ورسره صفحه دې ریفرش کړه. صفحه دې څه وکړه؟ ریفرش کړه. دا به خلاص کړو. دا ده اوس ګوره چې دا خلاص دی کړه. اوس ګوره ډیزاین څه اوسو؟ هماغه قسم ته راغې. څه اوسو؟ هماغه شکل. ها اوس موږ تاسو دا ریفرش کړو. نو سټایل تدبیر نه ده، نو څه کوو؟ راځو مشکل باید پیدا کړو، وګورو چې مشکل څه شی ده. نو سټایل چې دا موږ او تاسو نه کوو، موږ خو دلته ورته لیکلي دي چې سټایل شیټ. سټایل شیټ سره څه ورکه؟
ستايل شيت کوم تیار جوړ کړی دی، یوازې موږ دلته ستایل ټاګ نه خلاصوم، دلته باید څه وکړو؟ لینک ورکو. ها لینک جوړ کا، ارتباط جوړ کا، او د دې ریلیشن چی شي سره ورکه، د دې ارتباط ستایل شیټ سره ارتباط جوړ کا، او کم ستایل شیټ سره دې ستایل شیټ سره. ها دا سیف کا او ریفرش کا. نو وګوره دې صفحه هم د سیو ډیزاین واخست، وګوره ډیر پاسانه. اوس غواړم بلې صفحه ته څه ورکم، همداسې ستایل ورکم. نو څه کوو؟ راخلو دا کاپي کوو. ها یوازې دا څه وکړي، کاپي کوي. یا هغه نور کوم اشتباه کړی وای باید خالي پرېږدي، خو زه خیر راځو دلته څه پیجونه چلرو. ها دا به څه وکړو، اوپن ویت نوټ پډ به کو، او دلته دا سټایل په ځای باندې به څه وکړو، سټایل نه ورکو کنه، سټایل خو اکسټرنل جوړ کړی دی. ها دا سیف کو او اوس راخلو دا ټیسټ، دا به هم اوپن ویت څه وکړو، نوټ پډ کو، صحیح شو، کنټرول وی پیسټ کړه، صحیح شو. اوس ګوره زه تاته دې هدف وایم. ها دا مې جوړ کړ اوپن ویت نوټ پډ. تاسو یو سټایل شیټ سره حتما ارتباط جوړ کړئ. ها لاول نه کنټرول اس دا مو سیو کړه، پوه شوې؟ که سټایل شیټ نوم هم خالی پرېږدي، خو یو سټایل شیټ سره حتما ارتباط ورکړئ. ها د عموما چې هر ویب سایټ جوړوي دا لینک پکې یو ځل خلاص کړئ. ها چې بیا وروسته بیا تاسو سرګردانی نه ای، لکه دا اوس ګوره چې موږ ستړي یو. ها اوس ګوره دا رخلو سکو رایټ لیک اوپن ویت نوټ پډ، دا ټول صفو ته ګوره ما سوک دا سټایل شیټ مولیک لینک اپ کو. اوس راځو سکو دا ام رخلم، کنټرول وی پیسټو مې، کنټرول اس سیو مګ. اوس راځو سکو دا، ها ام دا ار یو پی چې موږ تاسو خلاص کو، هر یو پی چې خلاص وو. ها دا انوانو نو هډینګ بونه پکې یو رقم د ډیزاین لري، صحیح شو. دا پیجو د خلاصو اوس دا ویب سایت ما جوړ کړ، سو صفې لري مثلا 200، سو پیج لري فکر وکړه مثلا چې دغه پیجونه 200 وي. زه دا ټول ته وایم دې ټول ته د بیکګراوند رنگ بدل. اوس کدا مون سره سی اس اس ایکسټرنل سی اس اس نه وای سمم کول، ار صفه به مخلصه ولا هغه کې به موبایل انټرنل بیکګراوند اوس کیږي. اوس یو واځه دا خلاص کړه، ډبل کلیک پیو کا خلاص، او دلته ورته ولي کا چې باډي سشه باڈی، اور اس ورته وری کې څه شي بیک گراوند هایپن کلر ڈبل ڈاٹ کم رقم تک کلر بلک انده سې کی نه بلک سو کرنګ نه ورکې ځان لګي ویټ سیف کو، صحیح شو. اوس را څه دا سفید دی وای خلاص او ګور ټول صفو بیک گراوند څه شو تا دې څه ودی چې اره وا خلاص یې. اوس دا انو دا رنگونه د خوښ نسو، ضرور نه ده چې ته جدا جدا ځې سکے، ارے وہ کیا رنگ بدلے مین سٹائل شیٹ کی سو کا چینجز را والا ٹول صفو کی اوٹومات سکی کی تطبیق کی گنو زکا مگوائی چی سی اس سیف ا لاٹ آف ورکس دیر وقت کار چی مثال تر دیر کے دے سکے آسانیو کی کئی دے دے ورز ورز کارونا تر تو یو داکھا کی اوز دلتا کولے شی سٹائل شیٹ سر ہوگی نو حدف زمان دی تطبیق دے سٹائل شیٹ ہوچے سنگا مونگو کولے شی ایکسٹرنل سٹائل شیٹ تطبیق مشکل خونہ دا کرا نو زه دا ارتست پیج ته دا خلاصومه او دې کې دا سټایل او ډیزاین سکومه لمن زوړه مخه دې کې بیرته زه انټرنل امپلیمنت په پوي خوشوي کړم. اوس زه راځم رائټ کلیک اوپن وذ نوټ پیډ، دا نوټ پیډ سره خلاصومه او دا ډیزاین او سټایل سکوم ختمو مخه دا مو سیو کړم. اوس زه راځم دا لرو نن بل موضوع ما تاسو په غږی کو هغه څه شي دي کلرز، پس شي باندې خبره کو کلرز یا رنگونه. موږ تاسې په سی اس اس کې غواړو رنگ ورکړو، دا صفه به ایسته سبو کم دا ټول بیخي صفه خالی کوم. ها خالی صفه ده، زه هم دې صفې ته رنگ ورکم. هغه دې خوښه چې هغه رنگ ته بیکګراوند ته ورکې، ته باردر ته ورکې، پوه شوې؟ ته د پارګراف بیکګراوند ته ورکې، ته د هیډنګ بیکګراوند ته ورکې، ته د باډي بیکګراوند ته ورکې، هر څه شي ته چې ته رنگ ورکې. خو هدف رنگ ده، رنگ اوس غواړم صفې ته رنگ ورکم د سی اس اس په تو کنه. نو زه باید څه وکړم، باډي کې دلته څه خلاص کړم، سټایل ټاګ خلاص کړم، او بیرته دغه سټایل ټاګ څه وکړو بند کړو. ها باډي کې نه، هیډ کې، هیډ کې باډي کې څه خلاص نه مالې، زه غواړم باډي ته څه وکړم سټایل ورکړو. نو دلته سټایل باندې کې زه چی سره کړم، باډي سره کړم. ها زه غواړم باډي ته رنگ بدل کړم، کته هیډنګ وان ترنګ بدل، هیډنګ وان سره کړم کار. نو زه باډي ته رنگ بدلم، دا مو خلاص کړ. اوس بار رنگ کچیر دوړه یو د نوښتې رنگ، یو د بیکګراوند کچیر د نوښتې رنگ بدلوي نو کلر به خالي کلر به وږي کوي، او ډبل ډاټ دینه ورسته به دا رنگ موضوع باندې خبرې کوو. او یا کچیر تاسو غواړئ سو کوي
نو صافي باك جراوند ترنګ ورکي نو موږ سره صافي کنه وشته نسته زنه وشته ترنګ نو ورکوم ټول صافي ترنګ ورکوم باک جراوند هایپن کلر دا بولی کی ها دا مو چې تاسو کله ولي ک دین اورسته بڑا بڑا ډاټ ورکي او سلور طریقې دي عین شپګلاري یو دا چې تاسو د رنګ نوم ولي کی سو ولي کی رنګ نوم ولي کی مثلا زر اعظم د رنګ نوم لیکه مچ ریډ دا سیف اوس ګوره باک جراوند به کم رنګ کې سوې سوس بل یلو بلک وایټ کنه هر رنگ چې تاسو یو غواړئ تاسو کول وایټ دا کنه مثلا نور ته به ولیکم چې پینک سره کوم پینک اوس ګوره چې کله کلیک وکړو سفید رنگ سره کوم ترغه پینک صحیح شو کنه کدا رنگ دې نه خو بل رنگ بل رنگ مثلا نازي بلک ورکې تور ورکې زیړ نو یو دا چې تاسو کولای شي سوکې دا رنگ وګورو ولیکو دویمه لار چې دوی ملاره دا د تاسې مادر ته ویلی چې رنگونه چې دي دا د درې رنگونو نه مکس دي ریډ گرین بلو نو تاسې درې رنگونه کولای شي مکس کړئ دې مکس والی نه نور رنگ باست راوړي ها او زر اعظم نو کده څه کول غواړي کولای شي تاسې وتولې کی چې ار جی بی چې شي ار جی بی ار جی بی نه به ورسته قوس خلاص کړئ سبو کې قوس به خلاص کړئ اوس ریډ ریډ سومره دلته به تاسو قیمت په عادي اعدادو کې ورکوي ښه صفر نه تر 255 پورې قیمت ورکوي شي صفر ټیټ ترين قیمت دا 255 جګ ترين قیمت دا ښه اوس اول خانه چې دا ریډ مربوط دا ریډ پکې سومره ته واړی شي بیري کلګي زورته ام ریډ دی فول بی ډک دی 255 کاما گرین پکې سومره زورته ام گرین دی نه صفر دی بخې دې ګرین رنگ نه کامه بلو دې پکې سومره صفر بلو دې صفر قوس بند کنټرول اس سیو کا اوس چې کلر ازوم او تا دا صفر یې پښو ور صفې کوم رقم تا رنگ واخیست سور رنگ واخیست ار جی بی په تور باندې موږ راغلو ها زور دم سور دې دا سور پکې لره کا اوس به کوم رنگ اخلي یو رنگ نمري تور به نو چې نه تو نه یو رنگ هم نه د مکس کړی نو ټول نه ټیټ ترین او ضعیف ترین ویډیو چې دا هغه د تور رنگ ده ها علیکم السلام ما چې په دې دې متاسف دا کوجه دا راوکا ها اوس ټیټ ترین رنگ چې دا هغه تور ده ها کله چې دا راوخ نو تاسو تعریف شو ګور صفه سرنګ سو تور اسو زور تم سور پکې ډیر کا مې ډیر وا دوم رنگ کوم رنگ دا گرین پکې ډیر کا 255 سیټ دا نور نستا نو ټول سره کوم تارنګ راځي شین رنگ راځي چې کله مو تاسو وګوره دا کوم رنگ راغی شین رنگ راغی کا زور ته وایم چې نه دا شینم صفر کا او سو کا بلو یې کا 255 مې کا سان دا ځکه مو تر بلو اوس ګور کوم رنگ تر راغی بلو سو او کچیر موږ او تاسو راوخلو رنگونه سره سو کو مکس کو او زر اعظم ورته ما کم کم رنگ مکس کا دا بلو پکې ورک کا 255 او 255 اوس به کم رنگ جوړیږي زیړ رنگ زیړ به ځکه ما او سور او شین رنگ سم کړ یو ځای کړل او یو وان دا زم یو ځای کړی ها د سره د یو لګ دا یو ډیر اوس ګوره دا کوم رنگ جوړی اگزیکټ زیړ رنگ جوړی ها نوزګور دار راغی کولای شي ته دلته مختلف رنگونه ورکې زور ته ما دا شل کومه دا 255 کومه او دا سل کومه اوس به سره کوم ترنګ سوروالای به پکې کمی په دې رنگ کې خوشن رنگ ته بډیر نګدی ها شفتالی غون رنگ پاته به نګدی او لایف گرین کې برازي ودلې دا صحیح شو او کچیر زور ته چې په دې کې دا بل رنگ مور سره لګ ډیر کا دا پکې 200 کا ها اوس ګور دا رنگ یو سب بلو طرف ته ورو مزي ودرې کولې شي ته دا راوخل نو هدف دا ده چې ته دلته کولې شي ار جی بی کې د درې رنگونو په مکسچر باندې ته کولې شي یو رنگ تشکیل کی یو دا ده چې دا رنگ نوم لري کې بل دا چې ار جی بی وکي ام د کار اوس موږ تاسو بل طریقې سره کولې سو هگزاډیسیمل کوډینګ سره ها هگزاډیسیمل خو پیژنې یو دا ګور دا ده دونه چې دی ډیسیمل دی په ډیسیمل کې تر سو پورې تللی شي تر نه هو پورې عددونه پر یل لایف کې سو ډیجټ دي صفر نو واخله تر نه نه پورته عدد پکې لاسو نو لاس نه ولا نستا خو یو صفر سو کنه اوس بیرته بیا تکرار شو
دولس نو نه صفر نه تر نو پورې خو هیگزاډیسیمل کې چې دي شپاړس اعداد دي سونه دي شپاړس دي صفر نه تر نه پورې او اینه تر اف پورې نو الته بجکترین قیمت چې دل د ګوره تر درې خانو پورې تللی شي 255 پورې ها په هیگزاډیسیمل کې به ته څنګه کوي هاش کنه کوډ ورته لیکو ها ورته لیکم چې څه شی هیگزاډیسیمل کې جکترین ویلیو څو راځي اف راځي دوه خانې اف ها دا سورسو رد ده گرین پاکی سمره زیرو بلو پاکی سمره زیرو پس با صفحه کم رنگ بولاری چه رفرشی کن صفحه باید سور رنگ واخلی خان دا هگزا دیسیمل بانده ده که چیره چوک هگزا دیسیمل نمبرنگ سیستم بانده سی پی که با سر ده اغا اوتومات بخلاص ده اوز زغواره ما سو کما زیر رنگ ورکم سو کم تو وی افیز آفرین دا دو ما ده زیر رنگ ده گرین کلرم باید سو کو اف کو صحیح شو اوس کم رنگ راغی زیړ رنگ راغی زه غواړم دا آبی رنگ واخلي بلو کلر واخلي څه وکړو آفرین ځکه دا خانه دې د ریډم پکې څومره کا ورته وایم صفر کا او بلوم پکې څومره کا گرینم صفر کا خو بلو پکې اف ام کا وایم اف نه لګ راټیټ کړه ډېر تیز خنخ کاری اے کا ڈبل اے صحیح شو کنه اوس ګوره آبی رنگ ده یو ستاریک تر کنه نو کولی شو موږ او تاسې څه وکړو یا آر جی بی ورکو یا رنگ ورکو خپله نوم ورکو دا رنگ او یا څه وکړو هیگزا ډیسیمل فارمټ کې دلته کوډ ورته ولیکو یا کولی شو موږ ولیکو چې ایچ ایس ایل څه شی ایچ ایس ایل ایچ ایس ایل معنی هیو سچریشن او دا ایل خدای چی شی ده دا به ورته ولیکي پوه شوې دا لیکو دا اوس ګوره موږ سره فوټوشاپ کې شته ده ښه ایچ ایس ایل علم د سده یو خشی مخفف ده لایټنس ته لکه چې او خو دلته صبر وکړه ایچ ایس ایل لري کنه وګوره ایچ ایس بی ده نه دلته ایچ ایس ایل هم باید وسی کی کنه خو دا نه دا پخوانی ورژن ده اخو چې ګوګل کې ورته ولیکي کنه چې ایچ ایس ایل میننګ راشه ګوګل کې ورته ولیکي چې څه شی ایچ ایس ایل کلر صحیح شو اوس ګوره کنه مثلا ایچ ایس ایل معنی ورته ایچ ایس ایل کلر کوډ خو ایچ ایس ایل خو ایچ ایس ایل ابریویشن مو ولیکم صحیح ده کنه اب ریویشن اوس ګوره هیو سچریشن او لایټنس ده اوس صحیح شو کنه هیو دا سچریشن ده او لایټنس ده دلته درې قیمتونه کیږي دا ډیر جالب کار ده څه شه ده جالب کار ده ایچ ایس ایل ها ټول یو هدف ده مګر یو طریقې سره دي ورته ایچ ایس ایل رنگ ورکا ایچ ایس ایل درې ویډیو اخلي یو ده هیو ده یو د سچریشن دا او بل دا لایټنس دا هیو کې ته دا رنگ کوډ ورته دلته رنگ شروع کیږي له صفر نه تر 235 پورې ښه صفر چې دی ورک یعنی سور رنگ صفر چې دی ورک کوم رنگ شو سور رنگ اوس دا به سور رنگ واخلي پوه شوې اوس فکر کوا ته ها چې څنګه ته سره مکسیم جوړ دی اوس ما ته جوړو گرین ورک او بلو ورک ورته ورته ها سور رنگ او دوم چې دا سچریشن د دې په سر باندې یو خړ پوخ ورکړي ها دا خړ پوخ رنگ ته ورکړي کچېره دا ته صفر کې ټول پوخ و ډېر پوخ به خړ وي دا رنگ باندې رنگ باندې ښکاری پوه شو کنه زه کړو خړ او کچېره دا سل کې نو ټول به دا دا خو بیا سپین کیږي کنه رنگ نه ښکاریږي ها کسل لیکر بیا سکه داس اوس کو راځه تا ته کیسه وکړه دا برا وخت ورته تا سو وکړه سلفي صدا به کو صحیح شو مثال او دا راخلم دا سو کو 50 میته صحیح شو دا مې سل کو دا مې سو وکړه 50 کو سی به کا اوسه فرا وګورې پېښه کم رنگ کې دا څه کته ما سو کړه دا سل کړه دا زور دا چې سل مکه وسو کا 50 کا ها او دا و سو کو سلوی کو ها یا او دا خان نه نه سیمی کولن در اختیار دل تخم سیمی کولن بدا ور کړه کا دته دا امر واخسته ریفرش وکو دا بم 50 50 کم ها سیو وکو او اوس به سو کو ریفرش کو ایچ ایس ایل ها هیو سچریشن اوت لاینټس پر 50 50 نه نه یو نه ابا کته خواته ناراضه ورته ورکو مثلا سمره 50 فیصد او دا وصل کو
او اوس پیسو کو ریفریش کو بیا هم نتیجه ور نکړه لخه صحیح شو کنه. دلته ما او ته اچ اس ال وګورو. څه وګورو؟ اچ اس ال کلر اوس ګوره کنه. اچ اس ال کلر چې وګوره خدا خو چیرته راوړو؟ ټوټو ډبې تر سکول ته راوړو کنه. او دلته مهمه خبر دا ده چې موږ چه پاتې ده؟ فیصدي ساين باید ورکې. څه ورکې؟ فیصدي ساين باید ورکې. پوه شوې کنه؟ فیصدي ساين چې دې ورنه که بیا نه مانی. نو زه راځم دلته څه کومه مشکل ټولې مونږ همدغه و چې مونږ نه څه پاتې وو پکې فیصدي پاتې. نو دلته څه ورکو؟ دلته به فیصد ورکو. صحیح شو. اوس دا ریفرش کوو ښه. او زه ورته وایم چې دا سچوریشن څو فیصده که سل فیصده که ښه. او لایټنس څومره که؟ 500. ځکه روښنايي چې ډېره زیاته شوه سپینوالی جوړې چې سپین شو بیا نه ښکارېږي ښه. دا اوس ګوره سیټ کوو. اوس کوم رنګ راغی؟ سور رنګ راغی که نه. او بخښنه غواړو چې دا فیصدي علامه مونږ نه له یاده وتلې وه. نه دا څه شوي وو؟ دا له یاده وتلې وه. نو دې خاطر نه شاید لږ ذهن مو بلې خوا ته تللی. نو فکر وکړئ چې بېرته مو له سره شروع کړه. غواړو څه وکړو؟ اچ اس ال امپلمنټ کړو. هیو سچوریشن او لایټنس. نو څه لیکو؟ دلته زه راځم چې باډي کې څه وکړه ورته یم بیکګراوند هایپن کلر بیکګراوند ترنګ ورکړه. اول خو به دا بیکګراوند لرې کړو ښه. چې دا ریفرش کړو ګوره. صفه زموږ تاسو سپین رنګ لري. زه غواړم رنګ ورکړم خو دې چی شي په میتود سره؟ اچ اس ال په تھرو باندې ښه. نو څه کوو؟ دلته به ورته ولیکئ چې څه شی بیکګراوند هایپن کلر ډبل ډاټ بیکګراوند ترنګ ورکړه. کم رنګ ورکول غواړو؟ اوس اوس خلاصو نه. اول به لیکو چې آر جی بی په تھرو ځي د کلر کوډ لیکي نومې لیکي یا اچ اس ال لیکي. نو زه ورته لیکم چې اچ اس ال قوس خلاص. هیو کې اوله خاره هیو چې دا رنګ د چې شي مربوط ده؟ دا رنګ ده. نو صفر صفر کم رنګ ده؟ سور رنګ ده. او بل ورپسې چې شی ده؟ سچوریشن ده، خړ شیډ ده. دا شیډ که چیرې ته څومره ویلیو پورته کوي دا شیډ نه ښکاریږي. دا شیډ څه کیږي؟ نه ښکاریږي ښه. دا خړ پوښ او که څومره دا ویلیو راټیټې هغومره خړ پوښ خپل نمایش څه کوي؟ ډېری. زه ورته لیکم چې سل فیصده څه معنی؟ یعنی دا خړ پوښ پیخي مخ کاروه دا رنگ په سر باندې دا پوخ مخ کاره وستا رنگ به شفاف او ثابت ښکاری دی ها. او کاما بل څه دا لایټنس. لایټنس که اوس موږ سوره پورته وړو رنگ روښانه کیږي. که څومره که پر اوړو هغه نس کیږي تیاره کیږي. که صفر یې کو لایټنس باندې که هر رنگ ورکه تور رنگ بختاری ها. که سلی کو هر رنگ ته ورکه نه بختاریږي سپین بختاریږي. نو لایټنس موږ په اوریج شکل کې دا فارغ دی سو ها. 50 موګه او پرسنټ ورسره وکړو اوس بیا له دونو زی بیا به څه خراب وي. اوس فیصدي مو ورکړه او سیمي کولن کنټرول سیف کو. اوس موږ تاسو ته سفر ریفرش کوو. سور رنگ باید واخلي. اوس دغه هغه چې موږ درته ویل اول ګوره دا شیټ ښه پوخ دا زره خله ما جوړوم به سو اویا لګ لګ به دا سور رنگ په سر خړواله راځي ښه. راغې کرانه نه لګ لګ که څومره تر کمې دا خړواله څه کیږي؟ تیریږي. پوه شوې؟ دا سیف کوه. ودلې ده خړ پوښتنه ده دې په سر کنسته ده. او که بیخي ډیر راټیټه کیږي شل فیصده رنگ به ډیر کم اندازه ښکاریږي سور ټول دا رقم ته اوس ګوره دا خړ شډ په قرار. نو ته دې جنه دا سچوریشن نه دا کولای سي ښه. نو که غواړې خپل رنگ ثابت وي نو دا به ته سو وساتې سل فیصده وساتې. لایټنس اوس څه کوي؟ دا برایټنس زه لږ څه کومه کموم شلو نه راخلم سوته شلو ته ښه. 500 نه راخلم شلو ته. نو اوس ګوره لږ څه توریږي ښه. پوه شوې؟ تور خوا شو که نه شو؟ دا تور شو. او که چیرې دا لایټنس موږ څومره پورته خوا ته وړو اویا میکه نو مخکې ولې موږ ته نه ښکارېده؟ ځکه دې لایټنس موږ څه کړی ګوره سپین سپینوالی په کې راغی تر څو. نو کولی شو موږ او تاسو څه وکړو؟ د دې په طریقې سره راشو بګراوند ته اچ اس ال طریقه وکړو. نو څو طریقې شوې؟ اچ اس ال شو، آر جی بي شو، هیگزاډیسیمل شو او کلر نیم شو. خو یو قصه بلم پاتې ده. اوس زه دا راځم دا بیرته 500 کوم نورمال زویم دی په ذریعه زیړ رنگ ورکم. اوس صفر نه چې پورته ځي دا په دې معنی چې ته دی گرین خواته ور روانې ښه. څومره مېته یو سلوشن ګوره گرین شو ښه. پورته ځه 200 مېکا. اوس به کوم رنگ زیړ سور او زیړ دواړه سو شي باید مکس شي کا بي شو مکس نو سو کنه
وزه وایم چې دا څه وکړه مثلا اوس مثلا روان خسته 70 کنه زیر او شینه منځ کې اوس ګوره دا رقم درغه ځکه چې زه اوس دا مکس کوم کنه اوس که زه غواړم سو هغه سره مکس کوم ګوره صفر چې دا سور ده او شین خوا طرف ته ځي یا آبی طرف ته ځي او ار جی بی گرین او پوزیشن او بلو طرف ته دا خوا ته روان نو تا کولای شي د ایچ ایس ال په طریقې سره هم کولای شي تاسو سو کې دارا امپلیمنت کی نو زه بیر تر اعظم ورته چنه ایچ ایس ال مکه وسه کا ار جی بی کا او دل تور ته 255 او دل تور ته وایو چې څه شي 0 او دل ته مرته وایو چې څه شي 0 فیصد است کو خه دا مو لره ک کنټرول اس سیف کو دا مو را واخست اوس ګورو سور رنگ شو یو کار بل موږ دلته کولای شو ار جی بی سره او ایچ ایس دواړو سره په اخر کې یو ای اضافه کولای شو ها ای مینز الفا څه شي الفا دا رنگ ویزیبلیټی چې سونه ښکار شي دا د الفا ویلیو به د صفر او د یو ترمنځ وي ها کاما یو بل پارامتر بدل تا ورکې الفا مې ورکې یو نو دی کې کم تغییر نه او دی الفا قیمت اوس که زه دا سونه ټیټوم 0.1 اته دا سوروالی به ضعیفه کیږي ښه پوه شوې اوس ګوره اوپاسیټي یا الفا ښه دا مراخصه 7 اوس ګوره نورم سوروالی نه راکته کیږي چې څومره ته دا راکمه یې بیخي بیا نه ښکاریږي کنه پوه شوې تور طرف ته هغه ته الفا ته څو زه بیرته راځم ورته چې نه دا څه وکړه دا الفا ور باندې څه وکړه یو که یو بیا نورمال ده نو 0.1 حالت کې کولای شو دا ار جی بی سره کولای شي او ایچ ایس ال سره کولای شي نو نن په دې موږ تاسو پوه شو چې کوم رنگونه دي سرنګ څنګه امپلیمنت کولای شو ها او بل اکسټرنل سی ایس ایس څنګه امپلیمنت مشکل خو نه ده کړ